الیک خوب غدزانه جوړ نه کوي ګنا ده او که خوبم اولید نو هغه چاته به بیانوي چې کوم تعالی خطابیر وباسي پويږي او د سره همدردی وي چې مزیدار تعبیر درته درک او بل در توه مکه چا خوب اولید دیارې خوب درې قسمه خوب یو هغه خوب چې د الله را طرف نه هغه عموما سار وخت سړی وي یو هغه خوب چې هغه د شیطان د طرف نه شیطان درته د یارې خوبونه په دې اړه کې راغلی او دریم هغه خوبونه لري چې یو سړی دروازې سکی نو هغه په خوب کې ویني لکه مثلا یو کلینډر دی او خوب ویني وي پېښور له باروبار خوب ویني یا مثلا یو ترکان دی هغه په خوب کې ترکانی ویني یا مثلا یو دکاندار دی هغه په خوب کې دکان کې ناست دی او روجي غوړي ته دي دا دریم دا هغه دي چې د ده په دماغو کې دروازې کوم شی ناست دی نو خوب کې شپې هغه وي دې له خو هېڅ حقیقت نشته بل هغه چې شیطان ورته په زړه کې کومه خبره د یارې خوبونه او د هیبت خوبونه ور واچوي دې له هم حقیقت نشته دریم هغه خوب دی چې رب العالمین رحماني خوب په زړه کې ورته ښه ښه سوچونه را واچوي نو اوس که یو انسان غلط خوب ولیده بالکل خطرناک او غلط خوب نو یریږي به نه پیغمبر علیه السلام یې موږ ته یو دم خوړلی دی هغه دم چې د استعمال اسم نشته بالکل چې ونه یریږي خطرناک خوب د یارې خوب د هیبت خوب داسې چل به وکړي چې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم به ووایې او ګس طرف ته به لاړې وتي بیا به ووایې بیا به ګس طرف ته لاړې وتي بیا به ووایې بیا به ګس طرف ته لاړې وتي بس د خوب اثر به ختم شي هر قسمه خطرناک او د هیبت خوب که تالی دي د هغې اس اثر به نه او که هغه وخت کې دې یاد نی سار راپاڅېدې دا عمل وکړه او که سار دې یاد نو نو هر کله چې دا خوب درته رامخکې شو هر کله نو بس یو ځل دا عمل وکړه چې درې ځله ګس طرف ته اعوذ بالله ویل او ورسره لاړې توکل که جومات کې د جومات نه بهر وځه نو اعوذ بالله ووایا درې ځله او هر یو ځل سره ګس طرف ته لاړې وتوکه د دې خوب به اس قسمه غلط اثر نه دی دم شو بس دا تجربه ده او که مزیدار او خشته خوب دې ولیده نبی علیہ السلام دی په خوب کې ولید الله دی په خوب کې ولید یو نیک سړی دی په خوب کې ولید مونږ دی ولید هر قسم نیکی نو دا الله تعالی حمد ادا کوي الحمدلله او راشه دوه رکعات نفل وکړه لږه صدقه ورکړه بیا بر رب العالمین د دینه نورم خشته او مزیدار خوبونه خي خو درو خوب جوړول د ډېر غټه ګناه ده بهر کې هغه یو خو چې ما دروغ ویلی وې دا اوس چې څه شوی دی هغه شوی دی او چې څه دی به کې بادشاہ ته کې تحقیق وکړو کې تحقیق یو کو هغه پاسان کارو هغه د معنی کې خو لی باټره نه وي هغه خورا کې راواغښت او هغه په یو حیوان باندې او خوړو چې څنګه او خوړا غمل شو پته ولګی چې خورا کې زهر هغه به راواغښت هغه بل یو حیوان ته کې خو دی هغه حیوان هغه شراب اوسکل ایسې مرتهونه په دا پته ولګی چې شرابو کې شراب والا سنلې چولې او خوراک والا په خوراک کې زهر اچولې دي بس دواړه راوستل قاضی فیصله وکړه چې دا کم د بادشاہ باورچی دی لنګری دی د زهر اچولې دي لهذا دې سنسات دې مړ شي او چې دا کم بل دی شراب والا هغه په شرابو کې زهر نه دی چولې او بادشاہ خبر کا چې بادشاہ سلامت ګوره خوراک نه خوري دې کې زهر دی نو هغه له انعام هم ورکو بری هم کو وفادار وکړه هغه را وسته واپس په خپل ډیوټي باندې ولاړ ابلې پانسی کو او بره په لرګي کې ویزان کړو مارغان برادر او داغه نه به وخه وړل خو چې دا کم سزا شو دا خو بس ختم شو او چې کم بری شو نو یوسف علی السلام هغه ته وای وې ته خو بری کېږي بری شوې نو اسکرنی عند ربک ته چې لاړ شي نو زما معاملې لک بادشاہ ته یاد کز اسې به سم مفتو کې جیل کې پروت دی پتہ نه لګي بادشاہ یا زلیخه می وباسي کنا عزیز مصر می وباسي کنا نو وزیر صاحب گیر کړي ما مشر بادشاہ ته بدما الوی کې دارنګ یو مسافر دی او هغه اس به ځای په جیل کې پروت دی دا غدا مسله ده نو دا لګه وورو د دې مسله کې څه فیصله وکا نو ته میرا بانیو کا بادشاہ ته ما یاد کا نو چې دا خبره د یوسف علی السلام دا خو څه خبره د ګناه خبره نه ده غلطه نه ده یو سړی غریب گیر دی او بی گناہ گردے وقت چاہتا سفارش ہوگی چاہتا ماں سفارش بات چاہتا ہوگا جی ماں خلاص کی دست بنا خبر لیکن بیام دا یوسف علیہ السلام شان سر مناسب نوا دا یوسف علیہ السلام شان دا دے چاہتا بات چاہتا ہوگا مطالبہ کے دلوی اللہ نا مطالبہ ہوگا اگا اللہ چی کوئی کی تپروت وے
او د کوینه راوستلې نو د کوینه په دا جیل کې خوره تنگ جیل دی دا خوره فراخه جیل دی دین دیم رب العالمین استیشی نو قران کې الله فرمایي چې دا خبره وکړه چې بادشاہ تم آیات کا نو الله دا غسلینه خبره یې راکړه فلبس فی السجن بدع سنین او کال په جیل کې دینه پس نورم تیر کړ اس پیغمبر ته الله غریب یونس علیہ السلام یې نمایي ګډی داونه رسو اس ما غندے کرا گیر کی نور تا پتہ دا کدل لگا سزا ورکو نو تختی نو منتا گزارا کئی اللہ تم سخت سزا نہ را کئی او پیغمبر خور تا معلوم دے کدے ہر سم نظر آکا گم دے پیغمبر دے دا با یقین او دا داغ نبوت او عرص بنورم پخت کی گی نا غیدہ سے مثال دے لکا جو سمرا یو سردر سمرا پا اور کے اچھے نو اگا خرابی گی نا اگا نورم خشت کی گی خوک دغه دی دا ګیلټ دی په اور کې ورواچول په یو سات به دوړی او که سرر دی ورواچول ابه نور هم خشته کېږي نو زموږ مثال خو د ګیلټ دی نو که معمولی زور هم ورکوي نو ایمان پرېږدي او پیغمبر خو سره در دی نو که هغه له هر څومره زور هم ورکوي هغه نور هم دغه کېږي الله ته تقرب حاصلېږي او پیغمبر خو پاک دی نو معمولی خبره وه خو رب العالمین پرې خپه شو چې ښا تا ماته ولې رجوع نه کوله تا قیدی توی چه بادشاہ تا میاد کا پلا فیسا فی سجن بر عسینین اورے گا یا اوہ کالا در باندی جیل کے نورم تیرو اگر نا خبر آئی رہا نینا منتدہ مسئلہ معلوم شو چه بعضی وقت کی با یو انسان بیضائی جیل تلار شو در اگر در پار یو سبق دے یوسف علیہ السلام با دولی جیلی آنو توی گورا در بیضائی را گلے زخفن اند اللہ پکارونو میں صبر دے تا سن صبر ہوتے لیکن بیا ہم کہ یو سڑی جیل تلال یوسف علیہ السلام دا مسئلہ ازان ترہ مخی کی دا غدا پارا غٹے برس شو بلت دا مسئلہ معلوم شوا سفارش بالکل جائز دے یوسف علیہ السلام سفارشو کو بدیو نکو صحیح سفارش جائز دے لیکن سرد دے بروجو چاہتا کہ لوے اللہ سوال بدا اللہ نا کہ چی اللہ ماں باسر جیل نا دا تی بلا مسئلہ معلوم شوا باہر کے بادشاہ لوے بادشاہ چی دے خوب بولی دے مشر بادشاہ چی خوب اولی دا خوب دا سو چی اغر دریاب دے اغر دریاب اچ دا غی دریاب نا اوہ غواگان رواتے سربے مضبوط غواگان ورپسی اوہ تپے تپے بیکارا چی تشا ڈوکیو دا سو غواگان رواتے خوچی رواتے نو دی اوہ غواگان دا سربے غواگان اخوڑے اس عقل خدا ہوئی چی مضبوط اغوا لگی شی او دا بلا نا نا دا اغوا خو غوا نخری او دا او غواگانی دا تپی تپی را لی او دا سربی غواگانو باندی بس ورغلم کرو او دا سربی غواگانی او وارا الواق تیرے کرو توی خوری بلی دولی دل چی وشن وگیو دا غنم دیر اعلام زیدار او او اچ زیال وگی نو دا زیال وگی دا غنمو دا دشنو وگو نتوشبی لکه بعضی وقتی که سازو خیالی که نا نو پده اونو بانده یو زیال غنده شه لگی دلی نری نری زیال زیال تارو نیسه واتا وی ها من نیشه واتا وی اغا زیال زیال سیزو نی نو اغا چی داری شنی سانگی نتوشی نو اغا بوٹی اوچ کی بنوشا اغا اوچ کی نو دارنگی دا زیال اوچ چه کم وگی دی دارا دے شنو وگو نتوشی بو اوو نو چی بادشاہ دا خوب بولی دا نو یو توی دا خوب تابیر او یاری دا بادشاہ او خیارو بل توی دا خوب تابیر بل توی دا خوب تابیر چاہتم دا خوب تابیر نو مالو تا چکم ساقی دے اگر تر آیات شو اوو دما یو اشنا دے پا جیل کے یوسف نم دے اخو دا خوبو نو دے زیاد ماہر دے بادشاہ سلامت زما یو اشنا دے جیل کے پروت دے او بے گناہ پجر کی گورا اوہ کالا پسی خبر آرہ یاد اشما اللہ تی یہ رکھ خبر دا یاد او یہ رکھ چاپ اختیار کی دی دا اللہ باجی وقتی او اہم خبری دی انسان نا یہ رشی خزی نا یہ رشی خاون نا یہ رشی رور نا یہ رشی دوست تی انسان نو اوہ کالا تی او چی دا خوب بادشاہ بیان کنو وطر آیاد شو دا ما جی او نزدے اشنا دی بیر خسرے دی او بے گناہ سے پجل کے پروت تھے او دا خوبون و تعبیر دیر ماہر او اسم دیر نیک انسان دے زبردست او جی اغلب دار شما او دا دے خوب البوتوی مو فوراں دل تعبیر در گئے بات شاوی خان نیک والے دے گروی نیک انسان دے دیکھ یوسف علیہ السلام بخلکو تا بجیل کے نصیحتی نکو
دی دو کسانو دا ساقی او د طبخ ته وکړه خپل خوب بیانو کنه نو یوسف علی السلام ته سوې وی ډوړای نه مخکې دلته بي در لا ډوړای بني راغله او یو خبر هم درته کوم ورای دا خوب د تعبیر نه مخکې ده سوې وی اغه الله چې مونږ او تاسو پیدا کړی اغه الله ګور شریک نه لري زه په اغه دینم چې کوم دین د ابراهیم علی السلام او د یعقوب علی السلام دا غلا مونږ سره لوی احسانات کړی مونږ سره انعامات کړی دي او ګوره پام کوه زره د خلقو د دین د شرک نه بیزار ام تاسو هم شرک نه کوه د یو الله د توحید داعیان به جوړیږي هلته د الله د یو والی د رب العالمین د توحید هغه تبلیغ کو په جیل کې جیل کې لګیا دی خپل تبلیغ کوي خلقو ته د نیکه نصیحت کوي د شرک نه او د کفر نه د خلقو ضرورت وره نو دی وی بادشاہ ته ډیر نیک سړی دی ډیر ښه سړی دی ورته پته وا زم جی دا غنه د تعبیر وباسه نیلر راغی یوسف علیہ السلام ته اے دما یوسف ورورا اے دوستا زه خو راغلی ما او یو خوب زمون بادشاہ لیدل او داغه خوب تعبیر وته وباسه او جی که تعبیر دی ورته وست کنه نو بادشاہ ته به پته ولګی نو تابه فورا را خلاص کی اس کو یوسف علیہ السلام غوندی وکاله پس جیل کې تیار شونه کو زما غوندی سړی وې ښا تا ته وکاله پس زما خبره یاد شو اشنا تا ته ما ویلو چې ما بادشاہ ته یاد کا نو تا زه بادشاہ ته ګوره یاد نه کړم وکاله مې مفتو کې جیل کې تیر کړل د خدای نه یک بخت تا ما سفارت نه کړو ته خدای بادشاہ ساقی وې لیکن یوسف علیہ السلام ته خو پته ولګی چې اسم خو کار شوی دی اړو ملامت یې نه کړ عفو یو تا وکړه دیوتا ړونه وچې نه یک بخت وکاله پس رالی دیوتا ړونه وچې تا ګوره بادشاہ ته داړو یاد نه کړو دیور تا ړونه وچې ستاړو ځ خو بڑو جواب نه کوما پرې چې غر کو تباشه ولی کې یوسف علی السلام په تعبیر دوی پوی نکی نو هو قات راځي او ټول ملک تبا کیږي اس کو بل سړی ویل وی به چې پرې چې تباشه زما سي جیل کې واچول نه کوم د خوب تعبیر درته شرطونه به پیدا کول چې ما خلاص کړه هغه نه پس به د خوب تعبیر کوم نه هیڅ شرطې په ونه لګاو اړو ملامت یې نه کو دا د یوسف علیه السلام عفو درګذر حالانکه په جیل کې غریب پروت دی مفت کې پروت دی ودا سکار دی بادشاہ ته وایا چې اوه کاله با ستاسو یو داسې دور در باندې راځي اوه کاله چې به د فراخ صالح دور وي اوه کاله به ستاسو رزقونه او ډوډۍ ګانې او غنمونه او څاروي به م څاروي او ښه فراخه کال وي اوه کاله اوه کاله پس به قحط راځي مکمل قحط چې دا اوه کاله تاسو کوم جمع کړی ده او کوم غله او غنم هم سنبال کړي دي دا به په هغه اوه کاله قحط کې بالکل خلاص شي د هغې نه پس به در باندې بیا یو کال راځي ه به ډېر د بارانونو کالي مزیدار دا خو ستاسو د خوب تعبیر شو اوس به کوسه دیوته الونه وي زه لاړ شه او بادشاہ ته دې الو وایه او دې ځل یې ورته ځونه وي چې ما ورته یاد کا هغه ته خو پته لګېدلې وه چې مخکې مې دا ټکې وي خو اوه کاله مې پکې تېر کړ اوس بیا ووایم غږ یې ونه کړ ساقي راغی وی بادشاہ سلامت هغه دا تعبیر وویست یاره وی ورشه دا سړی راوباسي دا خو ډېر پوه انسان معلومېږي دا څوک دی راوباسي چا به دا سړی فورا راولې د نه زه اوس معلومات کوم چې دې سره به کو څه د اوه کاله چې قات راځي په مونږ باندې نو د اوه کاله غله چې مونږ وکړو نو دا غله خو هر کال غلغلت پیدا کېږي خلک یې خوري نو ټیک ده که ډېر فراخه کال هم دی نو غله خو نه ټینګېږي چې اوه کاله مونږ بیا په سټورونو کې ساتو هغه زمانه کې دا سټورونه هم نو دا به اوه کاله په مونږ قات راځي دا به څه کوو ته ورشه دا لک راوړه دې ورپسې په اس باندې سوچ شو جیل ته ورځ غلې مبارک شه یوسف ولې بادشاہ دې د جیل نه وباسي او داروغته اعلان وکړ چې یوسف علیه السلام ډېر په عزت باندې راوباسه او فورا یې بری کا او ماته حاضر کا وی بادشاہ سلامت را لېږلې ما او باد داروغته اعلان هم دی ته بری شوې راځه بادشاہ دې غواړي بادشاہ ته مخامخ خود درېږي نو ستا د علم اظهار په بادشاہ راغلې دی تا له ډېر لوی مقام او مرتبه درکړه یوسف علیه السلام ورته څه وایي نه نه جیل نه نوځي او تا چې وی چې ما بادشاہ ته یاد کا او جیل نه نوځي وی نه کنه جیل نه نوځم لاول دې دا تحقیق بادشاہ وکړي چې خزه په حق دی زلیخه په حق ده او کزه په حق یم زما په جامه داغ لګېدلې لاول به دا خبره فیصله کوو هسې نه چې سبا خلک په ما د بادشاہ په دربار کې الزام لګوي
کی دی زلیخی تا خدا نہ خواسته ما پجامہ دار نشی لاول بعد ما د زلیخی ما میله پاکو او خکارا به اعلان کیږي چې ګناه د یوسف او ګناه زلیخی وا دا غینه پس به د جیل نه وځو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای وی رب العالمین دی یوسف علیہ السلام سره ډیر احسانو کی وی کله یوسف علیہ السلام په جیل کې زب پروت وی او مال تقس سړی راغلی چې بادشاہ دی غواړي نو د په فورن د جیل وته وی و یوسف علیہ السلام گوری دا جیل نو نوتا او دا خپل مامینی لول صفی راولی دا غیر نفت دا جیل نو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اگا استازی لار بادشاہ تاوی جی صلیح و دا جیل نرد ولی نرد جی دا اقاو دا زلیخی پمینس کی اولانجر آگر دی پاگی که جیل تتلی دی اوی جی لول دی زمو دا زلیخی مامیل پاکش دا غیر نفت بدر جیل نو بخلق وی جی دا گناہ جور دا یوسف وا و دا خوب تعبیر او استنو زکه خلاص شو نہ نہ چی معاملہ پاکش دینا دمو علماء دا خبر معلوم چی پا یو انسان تهمتو لگی دا سے خطرناک تهمت نو پا قادی کی داغی صفی دا خلقو پا مخیر آش خبر با مجملہ کی نپری دی چی مجملہ کی دی پری خودا دا خلقو لگی باقی شکو نئی نو چی خبر بلکل پاکشی نو خبر با نو یوسف علیہ السلام اپلا خبر پاکو لگو اختل بعد شاہ خزر ہوگو تولو زلیخیم کینو لہ داغی وقت دا زلیخی خاون چی کم خپل عزیزی میں سراغ مل شو ابوداو وزیرو ملشیو دلی خیم کې نولا او نور خزیم را وخته هغه خزه چې سو په مجلس کې ناس دی ایم ټوله کې نولې او بادشاہ ټوله مخامخ کې نولې وی وای ټول د بادشاہ وزیران او مشیران او د زوی افسران ناس دي زنانه خزیم ناس دي ګنا د زلیخی وا او که ګنا ده یوسف زلیخه پاسه ده ای بادشاہ سلامت ګنا زما یوسف بالکل پاک هیڅ غلطی په یوسف کې نشته دا ګنا ټوله زما وه غلطي ټوله زما وه بس زه په خپله غلطۍ ستومانه او علما لیکي مفسرین چې زلیخه ده هغه وخت نه چې یوسف علیه السلام جیل ته لاړ په عبادت الله ته پرېوته د الله نه یې معافي وغوښتله او هر وخت به رب العالمین ته ژړل چې یا الله ستا ذات ډېر ښکلی دی چې یوسف غوندې ښکلی انسان تا پیدا کړی دی الله چې ته به څونه ښکلی رب العالمین ستا ښکلی ذات مې پرېښوده او چې کوم تا پیدا کړی ښکلی دی هغې پسې ګرځه واقعی که دی خشته گلونو تاو گوری دی خکولی بوتو تاو گوری او دی خشته و نخو تاو گوری نو در رب العالمین روی قدرت پر تمالومی گی دا در رب العالمین دا قدرت نخیری اللہ دا خود تا پیدا کردی یوسف دی دوم رخ کولی دینا اللہ تبا سوم رخ کولی ستا سوم رخ خشته کولی قدرت تی نا اللہ ستا حسن می پری خود تمی پری خود دو دی انسان حسن پکیشم لوی توبه رب العالمین تاو استلا دا اللہ ذات تا او بس د الله د ذات نه معافي وغوښته او په عبادت په پرته وه او الله ته به یې جړل ارواح د رب العالمین په حضور کې به جلاګانې کولې او دغې وخت کې اقرار هم وکړو چې بالکل یوسف ته ګناه نشته ما دې مطالبه کړې ده او دا غلطي ما کړې ده. یوسف علیه السلام ته یې ویل چې بس صفی راله ټولو وزیرانو ته او اهل سلطنت ته او هغه زمانه کې چې کوم ذرایع ابلاغ وو هغې ټولو دا خبره خوره کړله چې غلطي د زلیخې وه اوس توبهګاره ده د یوسف علیه السلام غلطي نه وه د هغې نه پسې یوسف علیه السلام راوځل جیل چې را وویسته نو د هغه کمیس واغوسته کوم کمیس چې د سره محفوظ پروت و ما درته تېره جمعه ویلي چې ابراهیم علیه السلام په غور کې و او هغه کمیس ورته جبریل علیه السلام اچولی و او بیا هغه کمیس د ابراهیم علیه السلام نه پس اسحاق علیه السلام ته لاړ اسحاق علیه السلام یعقوب علیه السلام خپل زوی له ورکو او یعقوب علیه السلام دا کمیس د ریخمو کمیسو د یوسف علیه السلام په دې غاړه کې تعویز غوندې شکل کې جنت اعلی قسم ریخم نو ګوره چې خشته یوسفم خشته دی علیه السلام او کمیسم در ریخم دی او بیا د جنت کمیس دی هغه یې واچو او مفسرین لیکي چې بادشاه ولې یو جوړه مور ولېږله چې دې خو جیری د جیل جامې به وي دا جوړه ورته واچوې تاج یې ور ولېږه دا ورته په سر کې او خشته مزیدار ښکلې خوبصورته لباس او زیب و زینت یې برابر چې په اس باندې راغی د بادشاه دربار ته او ورننوته او بادشاه ورته وکتل نو د هغه ورسره غیر اختیاري محبت او مینه پیدا شوه. او دا لکه دا خو فرشته سیرت انسان جیل کې دې غریب دونه موده تېره کړه او بې ګنه جیل کې تېره کړه د سره خو ډېر لوی ظلم شوی دی او دومره قابله لک چې د خوب تعبیر زما مدې لار وباسي راځه دلته کښېنم اصل ځان سره یې په تخت شاهي باندې کښېنم بادشاه ته اووه ژبې یادې وې اووه اوس هم دې بادشاهانو ته زمونږ په نسبت لږې زیاتې ژبې یادې اووه ژبې ورته یادې وې نو چې ده به په کومه ژبه کې خبره کوله نو یوسف علیه السلام به ورته په هغه ژبه کې جواب ورکړ په بله ژبه کې هغه هغې کې جواب ورکړ
یلکا دا تعالی دومره جب سنگ درلی ته سوکې ټوله قصه ورته وکړه سیب زدا سي ماشوم یم او زه کشریم دلته مسافرم د غلامې جون می تیر کړی دی خو د یو لوی پیغمبر بچی مې چې داغه نوم یعقوب علیه السلام نما داغه نه زده کړی هغه یعقوب علیه السلام د یو بل لوی پیغمبر زوی دی چې داغه اسحاق علیه السلام نوم دی هغه اسحاق علیه السلام د یو بل پیغمبر زوی دی چې داغه نوم ابراهیم علیه السلام دی نسبت موږ د پیغمبرانو نسل زه کوی کې غردولې شوی د کوی نه بیا راوتی د غلامې زندگی می تیر کړه بیا د وزیر کور ته الله را ورسولم بیا د ګناه مطالبه را نه وشوه هغې نه الله بچ کړم بیا جیل ته پکې لاړم استا مخکې دغه دی حاضر ولاړم دا ټولې ژبې ما له راځي ښا زما د خوب تعبیر ویا خو ما صاحب ایست دی وی دې سره به کو څه دا راته یو الو خایا چې دې سره به څه کوو چې دا اووه کاله بارانونه وشي او غلې زرغونې شي نو دا خو به په هغه اووه کالو کې خلاصې شي اووه کاله چې کوم قات راشي هغې سره به څه کوو وی بادشاه سلامت زه برته علاج وکړم وایه صحیح او ټول وزیران دي او مشیران ټول ناست دي وی دا چل به وکړو چې اووه کاله خو د رب العالمین د طرف نه تا چې دا اووه سربې غواګانې ولیدلې او دا اووه شنه وږي دي ولیدل د هغې خو دا تعبیر دی چې رب العالمین به ښه بارانونه کوي سیلی بهوي او دا ځمکه به دا ګیاګانې هم زرغونې کړي او دا غنم به هم زرغون کړي نو غله چې څومره وي ابه موږ په خپلو وږو کې ساتو پوره هغه زمانه کې خو دا دغه ونه دا ستورونه دا به موږ په خپلو وږو کې ساتو بس چې کوم د ضرورت مطابقي او استعمالو باقي وکړتي چې اووه کاله کله قات راشي دغه وږي به بیا رجو او دغه غنم نه به بیا موږ غوبلې کوو نو ګوس به څاروي خوري او غنم به انسانان خوري اووه کالو کې به موږ دا غله به اووه کالو ته ساتو د هغې نه پس به بیا یو کال رب العالمین بارانونه کوي او ښه فراخي به راځي دا مې دغه دی بادشاه ورته وي داسې کار دی چې تا ځان سره مشیر مقرر کړ بادشاهانو مشیران دغه تا ډېره ښه مزیداره مشوره راکړه یوسف علیه السلام ته وینه مشیر مې مقرره وه اجعلني علی خزائن الارض ما وزیر زراعت جوړ کړه وزیر خزانه نه خزائن الارض د دې وزیر خزانه بعض علما معنا کوي نه وزیر خزانه نه د ځمکې خزانه یعنی وزیر زراعت مې جوړ ولې چې زه دلته دا سیستم برابر کړم دا غله دلته محفوظ کړم دا غنم دلته په دې اوچو په دې باراني علاقو باندې وکړم او دا اووه کالو لپاره سنبال کړم چې د قات مسله ختم شي بادشاه ویلې راخره بإني حفيظ عليم ورذا أمانت قرمي غلابنكم خيانت بنكم كم وزير كم بادشاه شي غلي خيانت قري مل بشر ترقي نكي هو شي غلي خيانت قرني رب العالمين بيا غمل كم ترقي وكي نزخو حفيظ أو عليم فدي خبر خويكم هم الله لا لا خويا مراك وإذا دنم نمت وزير زراعة جور نو يوسف عليه السلام رب العالمين دا كم زينا دا كوين راواغشتو كم زيتا ورسو وزیر زراعت جو دو در رب العالمین نظام دا غټه برت ته ان مع العسر یسرا سختی در باندې رب العالمین راولی الله ته تلو جو کوا ته ګور الله بلا غ سختی بدل در ته په اسانتیا در کئ نور بم رب العالمین تعالی سہولت در کئ اسانتیا بدل کئ بل دین ادا عبرت ته چی په سختو کې به یو الله ته رجوع کئ ګوره یو الله ته رجوع کئ او بل دین یو علما یو بل مسله معلومه اسی خو مشری غختل گناه ده نه بغواړي مشری به نه غواړي خو که تا ته یو ځای کې پته ده چې اهل نشته غیر اهل راضي نو بیا په هغه وخت کې یو سړی مشری غواړي نو جایز دی لکه دلته کې یوسف علیه السلام ته پته وه چې دلته کې خو اهل نور څوک نشته دا چې څومره وزیران دي دا غلبه رالي او د قات په زمانه کې بیا په ډېرو غټو غټو پیسو خرڅي او په خلکو به قات راشي اهل نشته دوی په خپله مطالبه کوي چې خیر دی که ما وزیر خزانه وزیر زراعت جوړی نو ما جوړ دبته معلومی او بل چې هغه انسان جامه پاکي او رښتونه انساني دې هیڅ قسمه پروا نه ساتي رب العالمین بر دې حفاظت وزیر زراعت مقرر دغه درمیان کې چې روت هغه عزیز مصر مړو کوم عزیز مصر چې دې ور سره مخ کې د غلامه زندگی تیرولا او داغه چې کومه خزه و زلیخه چې یوسف علی السلام سره محبت او غم تقریبا د بوډاوالی عمر تر رسیدلی و بوډه و بیا بادشاه ورته درخواست کی دوری منصور لیکلی دی بادشاه ورته درخواست وکړه چې یوسفا داسې وکړه چې دا زلیخه په نکاح والا خاوندې مړ دی تا سره ډیر زیات محبت او ډیر زیات مینې و در سره او دا غي دا غ محبت او د مینې د وجنه ته جیل تم لاړې هغه اقرار مو کې چې غلطی زما و
څه ګنا الله دا غینم نه دا صادره کړی ام الله دا ګنا نه بچ کړه کوم غټه ګنا چې دا ته خو الله سے مساتلې دا زما یو درخواست ومن دا غی زړه بل په قلار شي او خاوند دې مرد په نکاح والا یوسف علیہ السلام دا هغه بادشاہ هغه درخواست قبول کو او زلیخې سره بیا نکاح وکړه نکاح نه پس جیوه زندگی و بیا یو ځل یوسف علیہ السلام هغه د ښځې او د خاوند مینځ کې چې کوم تعلقات وي هغې ته به زلیخې هېڅ توجه نه ورکوله هېڅ قسمه یو غاله کې به ناسته وه او نفل به یې کوله الله به یې یاده وه جړا به یې کوله یوسف علیہ السلام ته یو ځل تپوس وکړه زلیخې زه خو هغه مینه محبت چې ستا کم ما سره مخکې و او ته کم محبت ما سره لرو هغه خو پرېږده وه چې کوم د ښځې د خاوند خپل تعلقي امر سره نه ساتې راولې هغه محبت دې څه شو هغه مینه دې څه شوه دا هغه وخت کې غلام وم اوس زه وزیر یم او د بادشاه د دربار خاص انسان یم نو ستا هغه محبت مینه خو ډېره زیاته وه خو هغه پرېږده وه هغه د ښځې خاوند چې بل سره کومه مینه یې او کوم محبت یې هغه ما سره اوس نه ساتې راولې وی هغه وخت چې زما تا سره کوم محبت او مینه وه زما زړه کې خالص ته پروت وې او ته زما په زړه کې موجود وې خو چې ته جیل ته لاړې او بیا د جیل نه راووتې او ته جیل ته ورسېدې نو ما الله ته رجوع کړې ده د رب العالمین ذات ته مې رجوع کړې ده اوس زما ټول زړه د الله سره دی زما زړه کې اوس هغه شی ختم شوی دی د هغې په ځای ما الله ته ډېر درخواستونه کړي دي ډېرې توبې مې وښتې دي ډېرې معافې مې وغوښتې دي استا پځه زما زړه کې الله ناشته دا الله محبت ناشته هغه سيزونه زما د زړه نه وتی دي ختمه دا خبره بیا الله تعالی دوه زامن د یوسف علی السلام او د زلیخې نه پیدا کړل یو لور ته الله پیدا کړه هغه لور بیا د ایوب علی السلام په نکاح کې تل و ایوب علی السلام د واده شو بهر کیف کړي کله واپس راغی او دی وزیر شو وکاله چې کوم خوب لیدل شي او دا خوب مطابق د فراخه کالونه شروع شو زمکی داس غلیر او چته کړي غنمان زرغون شو او هغه زمانه کې چې کما د زمکی سبزی وا یا د زمکی غلا وا په ډیر وافر مقدار کې غا خوب لیدل شوی و دا چې وکاله به بارانونه می وکاله به غلیب زرغون شي او دا غي نه پس به وکاله قحتی نو دا وکاله چې کم غلا زرغون شو حضرت یوسف علی السلام ته الله علم ورکړو دا غي د پاره غټ غټ ګودامونه جوړ کړ فورا چې ورپسې وته پته وه الله ښودلې وه د خوب ده چې وکاله قات به راځي نو که دا غله مونږ اوس ختمه کړو نو وکاله او بیا څه کوو هغه غلی په غټو غټو ګودامونو کې په هغه وږو کې سنبال کړه تېره جمعه مې تاسو ته ویلي وو چې وږي کې غله کېدې نه خرابېږي هم نه هغه یې سنبال کړل او ټوله یې خوندي کړله وکاله به چې څه خلکو خوړل ابې ساتل او چې کم د حکومت مه کوه هغه ځمکه کې هم غلې وکرلې که د خلکو نه به کومه غله اوزګاره شوه د خلکو په پټو کې هغه به هم چې د فوراً واغېستله او ټول ګودامونه ډک شو ورپسې اووه کاله قات راغې اووه کاله چې کوم قحط راغې نو بیا به هغه غله یوسف علیه السلام د ضرورت مطابق خرڅوله خلکو سره خپلې غلې هم نه وې د ساتلې وا به یې خرڅوله ضرورت مطابق په پیسو باندې او دارنګې په نورو سیزونو باندې نو د مصر چې څومره خزانه وه هغې د پیسو نه د زرو نه د سرو د سپینو نه بالکل ډکه کړه او قات داسې و په اووه کاله کې چې د مصر نه به په میلونو په سوونو میلونو باران بالکل بند و نو کله چې باران بند شي که نه نو ګورې دا رزق که یو سړی وایي چې زما ځمکه او زما پټې دی بے شک دا ځمکه او پټې روزي زرغونۍ خو د چا په حکم یې زرغونۍ د الله په حکم نو خبره مې دې پورې کوله رونو چې هغه اووه کاله قحط راغې خلکو باندې ډېر لوی قحط راغې د یوسف علیه السلام پلار چې کومه علاقه کې و کنعان علاقه کې التم قحط ورسېد هېڅ هم نو درک نه لګېد خلکو به دا سپلی او دا پیزار په اوبو کې خوټکا او هغه اوبه وېڅکلې او زاړه ډوکي به خلکو سټل او د اونو پاڼې به خلکو خوړې د څاروي لاړل ختم شو اوږي شو هغه د لوګې د لاسه مړه شو د تندې د لاسه مړه شو ځنګلونو کې چې کوم حیوانات و هغه د لوګې تندې د لاسه مړه شو یعقوب علیه السلام ته د خپلو بچو وویې هغه چې کوم یولس بچي دي یاره بابا اوس به موږ څه کوو وی بچو ستو طلب پکار دی وی په مصر کې یو بادشاہ دی او خلق دا هغه ډیر صفت کې عزیز مصر وته وی او هغه ډیر نیک انسان دی مونږ یې اورو او هغه سره غلط ده نو که مونږ لکه جمع پونچی خپل را جمع کو الته لاړو او لکه غلطې والو ته اجازه راکړه نو څنګه بی
یاره بچی ویلال شه دغه بادشاہ لا اوس وی خو نه پیجنی چې بادشاہ سوق یعقوب علی السلام ته پته نه لګی چې دا بادشاہ خو زما زوی یوسف دی او دا خو زما نه په ماشوموالی کې جدا شوی دی کم زیاته به رسیدلی صرف دومره ورته پته وه چې یو ځل د اسرائیل علیه السلام سره د یعقوب علیه السلام ملاقات شو نو یعقوب علیه السلام ورته ډېر زیات وژړی اسرائیله نه مرګ فرشتې یو ته پوښتنه کوم زما د بچي متعلق الله تعالی ووایه چې زما یوسف بچی کم ځای کې وی وایي ما ته پته نه دی الله پاکې خبردار ګوره د غیب و علم چا سره دی یو الله سره دی نو ملک الموت نه تپوس کوي د مرګ د فرشتې نه د ما بچې مونږ ته هېڅ پته نه لګي یاره وی یو تپوس ته نه کوم تا خو د ډېرو خلکو نه ساګانې ایستې دي ګوره څونه خبره ده زما د بچي د یوسف نه خو به د ساني ایستې دا راته یاره وی دا راته پته ده چې د یوسف علیه السلام پیغمبر نه مونږ سانه نه ایستې اجم دې دی دونه راته پته ده ولې که مړ وې نو سا به دې مونږ ایستلې وه نو دونه مطمئن اوسېږه چې بچې دې جم دې دی نو یوسف علیہ یعقوب علیہ السلام با بہر ہوا تو جلل بے اللہ تھا وَبْيَدَّتْ عَيْنَاهُ وَهُوَ كَذِيمٌ اللہ فرمائی قرآن حکیم کہ اس ترگی تک اس پینے شوئے لندے شو لندے نظر لا اولی ریل جات غم جن اولینا بے در کو آہ آہ بے کل تھی یا اللہ ہر کلچی خما سر دے قل بچی ملاقات او کا او ما خو داوی چی دے با مڑی قیامت کی ملاقات بکی گی خدا پتاو لگے چی جم دے رے پروردگار چرتا خود ہمارا دے بچی و ملاقات ما سر او کا نو دا پتا وطن نه لګینو بچی وته وای چې تحت ته مونږه اجازه ترا کا چلا شو زه بچو لړ او بدا مصر بادشاہ ته وای پر اوس پتا وطن نه لګی کنه چې زمونږ غره پلار ګډا دی او پیغمبر دی دا وته لک سفارش وکې چې غله مونږ له لګه زیات راي او زه او هغه اعلان کړو چې یو چاله غله ور کوم په خپل برازي به زه بچو لا سوال لار شي خدا کم د یوسف علی السلام چې سکر او بنیامین دته پرې فوت یاره ده کنه چې د دې یو ورور خو تاسو مخکې وجلې دی تاسو وایئ چې مونږ وجلې دی دې دې پرېښودو ځای لس واړه بچو لاړ شئ او بادشاہ ته لاړ شئ چې دې لس واړه لاړل بادشاہ ته لاړ شئ چې دې لس واړه لاړل بادشاہ ته مخامخ ودرېدل بادشاہ ځان ته مخامخ پیش کړل چې څنګه مخامخ شو ورته نو دې ورته وایي چې بادشاہ سلامت کوم ځای راغلی یې مېلمنو مونږ خو د کنعان د علاقې نه راغلي یو د میاشتو مزل مصیب کړی خا څوک یې چې مونږ د پیغمبر بچی یو د کوم پیغمبر د یعقوب علیه السلام دته خو پته ولګېږي چې زما وروڼه دي چې ویلې د رسې مونږ پېژنې خو د یعقوب علیه السلام وروڼه دا پیغمبر دی او چې دا پیغمبر دی او چې زمونږ پلار چې دی نو هغه د بل پیغمبر دی چې اسحاق علیه السلام دی او چې زمونږ د نیکه پلار بیا ابراهیم علیه السلام هم پیغمبر دی تاسو ته پته ده مونږ دا پشت در پشت نسل در نسل د پیغمبرانو په اولاد کې را روان یو جی پلار مو ډیر بوډا دی اسپینګیرې دی او دا هغه یو ځوی په ماشوموالي کې شر مخ تختولې دی او وجلې دی نه هغه هغه پسې ډېر زیات غمجن دی او دردمند دی او یو بل بچی دی زمونږ یو بل رور دی نو زمونږ پلار په هغه باندې یریږي هغه راسره بار نه پرېږدي نو ته مهرباني وکړه مونږ لغله راکا او لږه ډېره غله راله راکا او چې کوم رور مونږ په خپل پرېخه دی مېرنې دا غي سمرا کا او د خپل پلاری سمرا لرا کا دا مهرباني وکړه د احسان را سره وکا یوسف علی السلام وی خا تاسو د یعقوب علی السلام پیغمبر دغه بچی او بالکل تاسو ګډیر نه کان یې او ډیر عزت من یې ال شابه شاهی مهمان خانه کې حکم یو کدا دی راکې خډوډه ولا ورکه خو خوراک ولا ورکه دا خو د پیغمبرانو بچی دی د پیغمبرانو نسل دی پورا مل مستیا ولو بدوی خوشاله شو جیرا د مصر بادشاہ او یوسف علیه زمانه پکې تیر دی ډیر وخت پکې تیر دی په دې دور کې او بل هغه هغه شاهی تخت باندې ناست دی او بل دی بادشاهانو په دې مخ باندې یو غلافه چول یو نقاب به په دې مخ باندې چول چې ارسو د بادشاہ مخ ته مونږ ګوري دا د هغه زمانه یو خپل رواج او یو خپل عزت نو په مخ باندې هغه خپل نقاب هم پروت او شاهی دربار کې ناست دی دوی نه پیژنې هغه ته پتا ولګېدل شاهی مهمان خانه ته وټل ته بوتل اول ته ولخه مل مسیا ورکلا او درېر وزي ځان سره اشار کړ دی به سه مونږ لا غلا راک مونږو نه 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 تاسو د پیغمبر بچی اے او نیکان اے او پلار نیکو کرنی ته ټول پیغمبران تیر شوی دي تاسو به نه ځای تاسو ما سره دلته کې دی راي اخر کې درې مروس شو بادشاہ سلامت مونږ له اجازه تراکا زمونږ پلار دی او هغه خپل یوسف بچی پسې پستر غړون دی
نو کمون غم دل تکیثار کې مونږ پسې بم غم جن او درمن بشي تی اجازه تر کې مونږه رخصت شو نو یوسف علی السلام ته خدا پلار نوم بیا واغشته شو وړه راخر لار شه نو یو یو قصله یو یو بار علاوه یو یو قصله او وې مونږ داغه بل وې داغه سم در کوم ها وی ورکه ولدا قاعده دی دا قبل رور چې کم دوی یادې زغو غایبانه رچانه ورکم خدا دا پیغمبر بچی د رښتونې دی ورکه دا غیسم ولا ورکه زهلال شه او پلار ته مزما سلام وای چې د مصر بادشاہ درته سلام کو خو ير یو کار دی ګوري اسنه دروغ راته نه وای پستاسو بل رور نیو دروغ راته نی ویل نه جی ویل مون بل رور بنیامین شته کشر دی وی رښتیا وای وی خ بیا چې راځه ابر اوله او کاغه مرانه واس نو ماته په پته ولګی چې دروغ وای پټګیا به مرانه راغی سوړی او خامہ خراواله او کاغه مرانه واسته نو بیا به دغه غلا بالکل نه درکو یا خو تا دروغ جنې ماته وای شته بیا دروغ وای ستاسو ضرور به بل نی او خامہ خراواله بجی دې ابراو پلار ته به مینه زاری کوم کې دې سنگ قافله رخصتولا نو یوسف علی السلام هغه خپل کار خاص ته وی وی دوی چې کوم پیسې مې سي راوړي دي کنه دا ولا په غنمو په یو بوت کې وربند کې دا واپس کې دې کې راغی یو غرض یو حکمت خو پکې راغی دا چې دا پیسې ورته واپس کو او لار شي نو پلار به مې له خوشاله شي ځکه قحط دی د پیسو درک به مو سره نه لګي دویم غرض یې پکې دا چې دوی به واپس بیا راشي ولی ذکر چې پلار یوسف یعقوب علیه السلام وو چې او خو دا خو د بیت المال پیسې تاسو په بوجه کې په غلطه راغلي دي نو خو پیغمبر دغه خوارامه پیسې نه خوري او د بیت المال پیسې چې ته خوري نو بیا به تاسو خامخار علی ګړه کې دوه چې دا بچی به خامخار علیږي دا پیسې ولا ورسوي دا خو په غلطه کې راغلي دا خو د بیت المال شی دی او د بیت المال شی به پیغمبر او د پیغمبر بچی څنګه خوري نو یو خدا دې چې دا احسان من بم شي او د دې پیسو در رسول د پاره با واپس دا ضمان دی دی دیوتا پونچی جمع کړل دی بارونه ساروی بار پر اور رسیدل بابا مون قرالو بلا غلم راوړه خوشاله او د مصر بادشاہ خوړل خساله او بادشاہ بابا دې مون ډېر عزت او کتا د مطا او مون لري رحم المستیا راکړه هم خو نه را پرې خو دو او ګور جی دا بل رور غلیم راکړه چې کوم بنیامین دی چې غلی اوس پردا او بوجونه تشکل هغه د دوی چې کومه پیسه وړې وو کوم مال وړې هم ورته واپس پکې پراتو او بابا مونږ نور څه غواړو وګوره غلیم راکړه او دونه ښه بادشاہ دی چې مونږ هغه پیسې مونږ ته واپس را لېږلې دي داسې ښه سړی دی یعقوب علیه السلام پوه شو وی ګور ښه دا خو واقعي ډېر ښه سړی دی او واقعي ډېر ښه نیک بادشاہ دی دا خو پیسې مونږ ته واپس را لېږلې دي بچو دا څه وکې چې دا غلله مون خلاص شي نو واپس لاړ شي او دا کومه پونچی چې دا واپس یوته دا د بیت المال شي دی دا په غلطه کې بچو راغلي هیڅ پته نه لګي نو دا خو د بادشاہ د بیت المال شي دا به تو واپس کې وی بابا مون چې زموږ سره بنیامین به پرې دی نه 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 بچي بنیامین نه پرې دی خپه کېږه مدې نه پرې دی بابا باد بادشاہ ته مون ویلې دي او دا غته نوم غلم ته راوړل نو چې اوس او مونږ ته ویل دي چې دی براواله نو چې دی اوس بو نه زنه مونږ وته دروغجن ښکارې شو مونږ له بغل نه راکې وې نه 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 پام کوي بس بنیامین نه لګم یا بادشاہ بابا مونږ ذمہوار یو وې هغه سي ذمہوار لکه دی یوسف علی السلام متعلق چې مراله ذمہواری راکړي په دوه کمر نه یو د یوسف بوته رانه موجوده ک خپل لخت جګر اوس دا د زړه وینې رانه جدا کاوه بالکل نه کیږي قطعا دې نظر بابا کنه راکه من لغل نه راکه مونږ ته وی دي د بنیامین حساب ته راوړي غصه بشي بادشاہ خیر پلاری مجبور اګه چې مجبور اګه که نو دا بنیامین و سره ولېګا وې زه لا شه بنیامین بوزه خو ګوره د خدای په نوم در لا قسم در کوما چې دا سه خیال به په ساته لکه په دې خپل رونو چې څنګه ساته او چې لار شه نو په بادشاہ زمون بیا سلام وای او دا سلام نه پس ورته زما حال بیان کې او ورته و چې دا مېرانی رور مونږ ځان سره راوستل او پلارې بل رور پس سترګې ړندې لري نو ګورې دی با زر مونږ ته رخصت او زر باندې بنیامین ور سره کا قافله روانه شو لاله مصر ته ورسېدل دا دویم دل لاړ چې لاړه سیبا ورسېدل بادشاہ ته ور مخامخ شو بادشاہ سلامت السلام علیکم مونږ جلا خپل لسرونه یو او دا زموږ غه مېرانی رور دی کوم چې تاب تیر کال مونږ تا نه تلو او تا را دغه لمونږ را کړی و خو چې تلل نو پلار ورته و نصیحت کوي
یا بنی لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من ابواب متفرقه بچو ورکی ورده د مصر نو په یو دروازه بنوال دي په غنو دروازو ورکه ځکه د دې وجودونه غټ غټ او خشته او مزیدار پیغمبر بچو او خلق ته پته مو چې دا خو یو لسرونه دي نو پام کوي په یو گیټ ور داخل نه شي که په یو دروازه ورله نظر به مو وای په یو دروازه بنوال دي دو په یو دروازه یو په بل دروازه درې په بل تاسو خواره شي چې نظر مو نه وای بار کې پیری پاغه غنو دروازو ورننه وتل او یوسف علی السلام تور مخامخ شو نو هغه خو پیجنده عرفهم وهم له منکرون هغه پیجنده چې دا مارونه دي دوی نه پیجنده دا یوسف علی السلام دی بادشاہ سلامت مون خو بیا راځي مونږ دا یعقوب علی السلام پیغمبر بچیو کنا چې پروس کال لغلی دا غزه مون روړ دي چې دا غله در نه مون پروس کال اوړې وا ځان سره مدې راوستل بادشاہ سلامت مون له بوز غله بیا راځي مون ناری هغه غلم ختمه او دا مون پلار پیغمبر دی او ډیر سخی دی جی دومره سخی دی چې هغه غلا خلق ولا ورکی هغه ته پته و چې دا خو زما پلار واقعي سخی دی هغه چې سو هغه خلقو باندې ویشي خلقو له مفت ورکی او جی ګورې سشته دی نه څه داسې بیکاره غوندې پونچي م راوړې ده داسې پوره پیسې مې سیم نشته غریبانه نه مې نو ته دا مهرباني وکړه چې مونږ له پوره غله راکړه او د دې رور قلم راکړه د دې نه سر روستې دی اغه حکم وک شاهی میهمان خانه تا و یو یو کمره دی له وسب نه میهمان کی راشی دو دو قصو د یو یو کمره په هوټل کې ورکې یا یو یو قصو یو یو کمره ورکې و د دو دو قصو دو دو کټی دی کمره د دو دو قصو دی دی له ورکې شابه الا د وی خیزه تو کې خمل مستیا ورکې ګوري دا د کنان د علاقې د بادشاه بچی او د پیغمبر بچی شابه نو جی دوا تاسو دوا دی کوټې یوسف علی السلام په خپل اور سره پاسې راځه راځه د تاسو له کمرې تقسیمو تاسو دوه دې کمرې ته نه نوځي دا تاسو شو دا تاسو دوه دې تاسو دوه دې تاسو دوه دې تاسو دوه دې تا اخو لاس کس او لاس ورو دوه دوه تقسیم شو بنیامین یې واده پاتې شو دې په جنا شو اوس بنیامین ته دا پته نه لګی چې دا یوسف دی امارو ولې جاړې ملما جلا پدې را لکه ارمان زما یو ورو یوسف اغا یو وحشر مختختولې ارمان کا هغه جمع دی اوس بزا واغ دی یو کوټی ته نه وځي ها ها ته ته خپنه شي تستا اگر ور نشته د یم کنه مخه پکېګا تاسو غره پیغمبر بچی تا سره بزی او دین وړه دې کوټا کې دا پیغمبر بچی دی ګوري یوسف علی السلام چې دوی پېم نشي او دوی ځان له دوه دوه کتو له دوی نه سیام ورکه هر یو لدان خپل کوټې ته ولېګه او دا یو پکې خالی د مرګ د سر د مرګ لري تاسو پیغمبر بچی ده بس تاسو عزت کوم احترام کوم یو ځای بر سر جوړه کړم کوټه ته نه ودل دواړه هغه خپل دغه وته غلاف یې وته مخ نه لري کړ روبن وته مونږ وایو بادشاهانو بادشاهو لوی احسان کړی ستا دې رونو زه شرمخ نه یم خوړلې کوي ته یې غورځول نورې خبرې به قصې بیا وروسته کوو وروره خو بس خفه کېږه ما او زه پرې ځان زرس پاتې کوم خوښه دې ده وی او ورورې ما ځان سره پاتې کړه خو بابا سره به څه کوو وی بابا هم راولو غږ مه کوه ما ته رب العالمین ارس برابرای قران کې الله فرمایي وقذالک مکننا لیوسف فی الارض مون یوسف علی السلام لپس مکه کې یو قدرت او طاقت ورکړ فینا مروز غلامتا غلامانا مروز جیلتا جیل نا مروز د بادشاہ دربار تا دربار کې مولا داسې عظیم بادشاہ ورکړه چې هغه یو د سرونه چې وخت دی غرزاو الله سرونه وهای کوي کې نن هغه د خپل الله نه په فکر مکا تا پاتې کوم وګورې چې دارونه در نه خبر نشي چپ غږ بنه کې ډېره ښه چې دوی سوخه مېلمستیا والا وکړله خو دوی خو ونه پېژنده نو بیا ورته وي داسې چل به کوو چې حکم یې وکړه وې دې ټولو نه یو یو بار غله ورکې غنم وله ورکې او هغه یو جام و د بادشاه د سرو زرو قیمتي په هغې باندې به دا خلکو له غله ورکوله پیمانه به پرې کوله وې دا به د بنیامین په بوجه کې ومن پټ کې څوک دنه خبر نشي خپل عمر ګروته هیڅوک کې خبر نه وي جټیک بدا غا جامې د بنیامین په غلا کې ومن نو بوجه ډک یې کړو کار کساو ته وی تاسو کی نه تاسو مخکې مونږ وزن نه کو تاسو د ابو خان مونږ بار کو بیا به تاسو دی یو خان یې بار کړل ابو خان قافله روانه شو یوسف علی السلام ورته وی چې په یعقوب علی السلام تاسو پلار دی پیغمبر دی مونږ سما سلام وای او چې بیا غلا خلا دې بیا فورن بنیامین یې وسر رخصت یې رخصت یې کړ بادشاہ کسانو ته جام هم سکو وی سیبا غا پا منگا غا دا بنیامین چه کم بوجه او دا اغا نوم پیدی کلیو او دا اغا کارو و سرا اغی که مو اغا جام پرتا که خود وی شاب اوازو که غق بنا که جام پروک شوید
دا اوس یو حیله جوړېدلې ورور د پاتې کولو لپاره. اواز یې وکړ قافلې والا د بادشاه جام روک شوی دی او تاسو پټ کړی دی شابه راشه جام راوړی. ټوله قافله راوست د یوسف علیه السلام د ارون هم دي پکې او نور خلک هم دي. وی چې موږ خو جام نه دي پټ کړی هغې ته هم پته وه. د نو فبدا ابي اوعيتهم قبل وعاء اخيه د بنيامين هغه بوجه وروستو کړه چې دوی شکیان نشي. نور باندې شورو یو یو بوجه اړاوه سامان لټوه بوجونه لټوه پیدا پکې نه کړل. وی ګوره یاد وساته جام راوباسه اکر هم نه وېستې نو څه به کوو. نو د یعقوب علیه السلام دا بچي ورته وویل ارونه وی بادشاه سلامت زمونږ د پلار یو قانون دی په هغې به پیسه لکړو. هغې ته خو پته وه چې موږ نه دی پټ کړی. وی ستاسو د پلار څه قانون دی؟ وی زمونږ د پلار دا قانون دی چې څوک غل و هغه به غلام. نو که د چا په بوج کې جام راووت هغه به ستا غلام وي هغه به درته پرېږدو. موږ غله خو نه یو، موږ د پیغمبر بچي یو، موږ خو نیکان خلک یو. او صاحب ته به موږ بدګماني کې که د کوم یو کس په دې قافله کې د چا په سامان کې م جام راووت بس ستا غلام. وی په دې فیصله ده وی هم په دې فیصله ده. وی ډېره ښه چې لوښي لټول لټول د دوی هغې کې نه راوتل د بنیامین په هغه بوجه کې جام راووت. اوس به څه کوې؟ بنیامین بوجه کې پوره ووت. تاسو وایئ چې موږ غلا نه ده کړې، دا ګوره دا دې روړ تاسو دا جام پټ کړی دی. هغې څه وایي؟ وی ان سرق ان یسرق فقد سرق اخ له من قبل. اوس دې خو پېژني نه کنه. وی بادشاه سلامت که دې بنیامین غلا وکړه او جامې پټ کړه، د دې یو ورور یوسف هغه هم په ماشوموالي کې غلا کړې وه. فاسره فی نفسه یوسف علیه السلام دا خبر اړه کې پټه کړه چې زما غلا کوله زه غلو غږ یې ونه کړه. اوس خبره کوم خبره ښکاره کېږي. او د هغې وجه داسې وه چې دا یوسف علیه السلام ماشوم و نو د یعقوب علیه السلام خور لویه وه، ترور سره. نو چې دې لږ مونږ داسې لوی شو ګرځېدو شو، نو یعقوب علیه السلام ورپسې لاړ هغه خور ته ویي دا بچی راکړه. هغې ورته وویل نه در ما سره به دې وایي نه نه ما نه دا خپل بچی راکړه. نه هغه به خوشطبعه وه، خوشطبعي کوله. نو د ترور دا یوسف علیه السلام دننه که کوټې ته او په دې ملا کې ورته یو کمربند وتړه، مزیدار کمربند ده د هلکانو یا جینکو به هغه زمانه کې اچو. هغې ورته په دې ملا کې وتړه د کمیس لاندې دې اسې خوشطبعي کوله. دې ترور راوېستو وی ورورې دا ماشوم چې دی نو دا نه درکړم. هغه ورته وایي چې نه زه یې بوزم درنه. نو چې څنګه یې روان که د مټې ونیو نه خور یواز وکړ وی وروره یعقوبه ورورې که زما نه ده غلا کړې. او هغه د هغه په قانون کې دا وه چې چا به غلا کړې وه نو هغه به چې بیا هغه کس اخېشته. وی نه نه دې غلا ولې به کوي؟ نو چې څنګه یې ولې کمیس اوچت کړم دې خو تا کمربند ته ویلو وګورې ما نه کمربند پټ کړی دی. د دې لپاره چل جوړو چې یو سور ودی یوسف علیه السلام چته راغې لکېده نور هم ورسره ایسار شي. زه وایي خورې چې ستا خوښه ده چل دې جوړ کړی دی او چې ته یوسف ځان سره ایسارې یو میاشت دوه کال دې درسره نور وي. نو هغه خبره یې ورته ور یاده کړه. هغه دې ماشومو ان یسرق فقد سرق اخ له من قبل. بادشاه سلامت که دې بنیامین غلا وکړه د دې یو ورور یوسف هغه هم غلا کړو. یوسف علیه السلام لکې پټاو ساتله چې ښا په ما د غلا الزام لګوې. بس فیصله دا ده چې د بنیامین په بوجه کې جام اومندې شو دی به اوس موږ سره یې نه پوهي. رونه پریشانه شو. بنیامین ته وایي نو تا موږ وشرمو بې عزته دې کړو، پیغمبر په پلار باندې الزام دې راغی، جام دې تا دې څوک کړل، ځان دې مشوره وکړه. وایي تاسو ته پته نه ده چې پلار موږ وعده اخیستله، پلار وعده اخیستله چې دې به راولي. یو ځل خو یوسف موږ زه دوی کې واچو پلار ته هم بهانه وکړو اوس که دې پرېږدو موږ تېځونو پلار به هم سوی چې بل لور هم راله مړ کړو. داسې نه کېږي. راغلل او د بادشاه دربار کې ودرېدل. نو دوی کې دا و چې دوی به غیبت پرې راغې د پیغمبر بچو که نه نو دوی به چغه ایسته او داسې چغه به ایسته چې هغې چغې سره به خلک بې هوشه کول. دوی کې مشر ورو یهودا هغې وې راځی زه په دې بادشاه یو چغه وباسم او داسې چغه پرې وباسمه چې دې به دله بې هوشه کړم. چې دې بې هوشه شي یوسف بنیامین به نیسو وتقو. یوسف علیه السلام ته خو بله خورونه یو کس یې ودرو. وی داسې کار وکړئ چې تاسو ورشئ او په دې کې کوم یو کس چغې ته ځان جوړو نو په سر به ولې لاس راکاږي. نه به پوهو چې په سر یې لاس راکاږي دې چغه نه شي. چا ته یې ورته نوکران ودرو چې کوم یو کس په کې چغې ته ځان جوړو په سر به ولې لاس راکاږي بیا چغه نه شي ویل. هلته پته ده مارونه دي. یهودا چې راغې څنګه بادشاه سلامت موږ له داسې کار وکړه چې دا خپل لور راکړو موږ نه ځو او که نه راکې که نه خو چې نه راکې او چغې ته ځان جوړو نو شاته بیا نوکر په سر لاس راکړه. چغه به نه شو بل نمبر په نمبر
هغه خیر ناکام شو چې ناکام شو دربار نه یوسف ورته ویل یوسف علیه السلام ورته وویل چې خفه کېږئ ما فیصله تاسو ما سره کړې ده بنیامین سره جام موندلې شوی دي همدې به پکې تار دی خیر دی بیا راشئ در پرې به یدم پوسې نه در هلال الله مشر ورور یې وویل چې زه خو پلار سره سترګې نه شم لګ زه نه ځم زه به هم دلته او تاسو لاړ شئ او پلار ته مو وایه هغې وی چې بس موږ څوک اوسو چې دې بادشاه راله ورور نه راکوي او قافلې والا د خلکو ته پته ده که نه دا هغه بل دل خو مونږ یوازې یو او ټوله قافله را سره ده د خپل علاقې مونږ به پلار ته وجي د قافلې والا نه تپوس وکړي دا روغ خو ته مونږ نه وایي نو دا یو ورور یم دې ورسره لاړله ویزه خو نه ده چې دې لاړل پلارله ورسېدل غلی ورته وغورځوله وی بنیامین هم څه کړ وی بابا هغه خو غلا وکړه د بادشاه جام یې پټ کړ نو بادشاه په هغې کښې زمونږ نه ایسار وی دوکه را سره وکړه بل بچې هم راله لاړ مړ کړه بل بچې هم راله مړ کړه یو خو هم راله مخکې وجلې بل هم راله مړ کړه وی بابا که مونږ دروغ وایو دې قافلې والا نه تپوس وکړه ولې غلا کړو ټولې قافلې نه تپوس وکړه بهر کیف هغه یوسف یعقوب علیه السلام پریشانه شو نور هم په غم شو یو بچی هم تلا بل بچی هم دې جدا شو که عارضي جدا دې خو بیا هم خو دې جدا شو که نه او الله ته به جړا کول او الله ته به فریاد کول او دوی ته به عسى الله ان یاتینی بهم جمیعا زما پالله امید دی چې زما درې واړه بچې به ما له الله راولي یوسف هم بنیامین هم او چې هغه بل ته پاتې شو چې پلار سره سترګې نه شم لګولې دا به ما الله راولي بهر کیف زمانه پکې تېره شوه چې تېره شوه بیا غلم خلاصه شوه یعقوب علیه السلام دې بچو یو کار وکړ لاړ شئ او د یوسف علیه السلام او د هغه د رونو ما له لږ خبر راوړ او جړل به اروه تا بچی ورته وي تلله او تفته او تسکرو یوسف حتی تکون حردا او تکون من الهالکین همیشه یوسف یاده یوسف یاده یوسف دوی خو یې مړه دي که نه همیشه د هغه یاده د خدای نیکبخت ته داسې به ناجوړه شي چې مرګ ته به نږدې شي ګنې مړه به چې راته څه کوي او هغه به وایي نه زما دا یقین دی چې ما له به الله خپل بچي د هغې غږ لره ویل بس دونه الله خفه کړم نور به ما الله نه خفه کوي زما د هغې غږ له به الله بچي راولي هر څنګه چې او لږه مودم نه وه که نه یوسف علیه السلام چې کوم وخت کې کوي کې غورده د اوو کالو او چې پلار ورسره ملاقات کوي نو اتیا کاله پس پلار سره ملاوېږي اتیا کاله د پلار د سترګو نه غیب دا ګوره ډېر اسانه خبره نه ده دا ډېره ګرانه ده الله دې مسلمانو سره هغه چا پړه تېرېږي چا نه لږ غوندې هم بچې یا چېرته وتښتي یا چېرته غیب شي دا ډېر ګران درد ده ډېر ګران درد الله دې مسلمانو سره زه کنه بچو لاړ شئ او دا یوسف هم وګورئ او دا هغه رونه هم وګورئ که چېرته هم را پیدا کړل دی بیا لاړ چې څنګه دی لاړله او یوسف علیه السلام ته ور مخامخ شو ور ورسېدل نو یوسف علیه السلام ته وایي په ژړا شو او د یعقوب علیه السلام خط یې ولا ولا مخکې یعقوب علیه السلام خط نه و لیکلی خط ولیکل یعقوب علیه السلام په دې خط کې لیکي چې اې د مصر بادشاه ګل عجیبه خط لیکي اې د مصر بادشاه ما ته پته لګېدلې چې ته ډېر نیک سړی اوس دوی ته خط لیکي خو پته خو ورته نه لګي که نه ته ډېر نیک سړی او ډېر ښه سړی او مونږ سره تا په دې قحط په زمانه کښې ډېر لوی احسانات کړي دي لیکن زه راته خپل یو الویمه زما پلار چې نیکه چې و ابراهیم علیه السلام په هغه دومره سخته تېره وه چې هغه بادشاه په اور کښې غورځولې نو زما په نیکه هم ډېره سخته تېره شوې ده خو د اور نه الله پاک سالم راوست بیا زما په پلار باندې هم دونه سخته تېره شوه چې چاړه والې په مرې کېښودې شوې اسحاق علیه السلام زما په تره باندې په اسماعیل علیه السلام سخته تېره شوه زما په تره په اسماعیل علیه السلام باندې سخته تېره شوه چې هغه له په مرې باندې چاړه کېښودې شوه هغه هم الله بچ کړ د مصر بادشاه ما باندې هم ډېره لویه سخته تېره شوې ده ډېر لوی غم را باندې تېر شوې دی د یو بچي چې زما د اوو کالو یو ماشوم بچی هغه زما نه جدا شوې دی اتیا کالو شو چې هغه پسې زه جاړم او هغه ما ته دا بچي وایي چې شر مخ خوړلی دی لیکن هېڅ پته نه لېږي چې هغه به کوم ځای وي بادشاه سلامت ډېر غمجن یم زړه مې ډېر درد کوي دا راته پته نه لېږي چې زما بچی به نور ته ناست دي اکه سوری ته به زما بچی به د چا خدمت کې وي او که په آرام به وي زما بچی به جوړ وي او که زما بچی به نه جوړ وي نو په نیکه مې سخته تېره شوه په تره مې سخته تېره شوه په ما اور بل کړو
اتیا کال او کی زمانہ خپل لخت جگر زړه می و زمانہ جدا بس یا سلامت بل یو بچی میو چې پاغي به ما دا غروق بچی یوسف مینا ما تولارا نتا گیر نو بادشاہ سلامت دې ډیر زیات غمجنې ټول شپه جالم ټول ورځ الله ته جالم او سترګې مې دې بچی په چلندې نو ته د الله لحاظ وکړه او ماته دا خپل زوی بنیامین راولېږه چې دې رانه پاتې نه کې که دې دې راو نه لېږه نو داسې خیرې به درته وکړم زه د پیغمبر یم او د پیغمبر اولاد یم داسې خیرې به درته وکړم چې ستا اوو پشتو پورې بچو ته به د هغه خیرو اثر ورې ورسي سم شه بادشاه سلامت ما له خپل نیازوین بچې فورا راولېږه غلق را لېږي که نه را لېږي خو ما له خپل بچې راولېږه نو چې یوسف علیه السلام ته دې خط ته وکتل او خط یې ولید او د پلار هغه فریاد یې ولید نو بې اختیاره په ژړا شو ډېر زیات یې ولېږه ډېر زیات خط به را واخېست او کله به یې په سترګو کېښود کله به یې په خولې باندې په شونډو کېښود کله به یې خوله او کله به یې په سترګو کېښود او ډېر یې ژړل ښه بابا واقعي دا خو ډېره زیاته سخته ده ابراهیم علیه السلام ورته را یاد شو خپل نیکه اسماعیل علیه السلام و اسحاق علیه السلام و یعقوب علیه السلام و هغه خپله زندګي چې واقعي زما پلار خو دا زما له پلار دی چې جمدې دی په دومره غمونو کې دی ورته اړ وي چې دغسې تا زموږ ورور چې دی نو هغه موږ نه شرمه خوړی دی بل لور نه تا کېنو بادشاه د موږ په حال دی ډېر درد مني رحم را باندې وکړو دا بنیامین را سره پرېږده پلار خو ړوند دی که نه مري هغه هغه خط یې وکت ښکلې کړو په دې سترګو یې کېښود نو هغه نقاب یې ورته اوچت کړ اوچت یې کړ وې تاسو ته پته ده چې تاسو یوسف سره څه کړي تاسو ته پته خبر یې تاسو وایي چې یوسف شرمخ تختولی دي تاسو ته پته ده چې هغه سره هم څه کړي دي هغه خپل تختې شاهي تاج یې ورته کوز کړ هغه خپل مخ یې ورته ښکاره کړ تاسو خبر یې هغه سره هم څه کړي دي تاسو وایي شرمخ خوړلې دی خو چې ده ته یې وکتل او انک لانت یوسف ته یوسف یې یوسف خو ته نه زموږ ورور وی انی انا یوسف زه یوسف یم پام کوئ باز ګوره ملامته کوي یې بتاس اللہ ناصر خان اسلامی کیسٹ ہاؤس بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان پیخور خار کی د ناصر خان سره هر سات ملاوی گی او زستا سرور مودا بنیامین او فوراً لارشه زما پلمان زما پلار را ورید خدا دا اللہ حکم دا کمیسی و تخپلو ویست کم آغا کمیس چی ابراہیم علیہ السلام تا جبریل علیہ السلام دا جنت نروڑی و دتا بیا ملو شو او وینو کی گوالی لیس پیر آغا کمیسی را واقش تا پدی دا دو دری داغم پراتری زما دا وجود دا وینی زما دا وجود دا وینی دو دری داغم پی پراتری آغا وجود چی تاسو دا والی تاسو دا کوی تا وقردو لما زما وجود زخمی شو آغا وینم زما پدی کمیس پراتا دا دا میرا بانیو که دا کمیس دیو سی زما پلار چاپ زرده او ان شاء الله چې زما دا کمیز زما د پلار په مخ تاسو ور واچوي يرتد دعا بي بصیر زما پلار به ډک جوړ وي سترګې به بالکل ټیک ټاک او ټول دا غزه نه را روان کې مصر ته راځي یو یو وخت چې پاتې نه شي فورا کمیز یې ولا ورک روان شو یې سنگ روان شو او کمیز یې ورک او قافله را روانه شو خوشاله شو ملامت هم دي یعقوب علیہ السلام تعالی اطلاع کړه وحی په ذریعہ باندې خپل کور چې کم بندگانو بی بی وا یا لونه وي وی انی لا اجدر یوسف لولا ان تفندون یاره که تاسو ما ته نا پویا نه وای کنه نو په مانند د یوسف علی السلام د یوسف بچی خوشبوې را باندې لګی داغه خوشبوې محسوس او کدار ته ومه ما ته بیا به تاسو وای چې را عقل دی کار نه کوي پویا دی کار نه کوي را باندې الزام به لګوي نو که دا الزام نه لګوي نو زه راته دا ویم چې زما باندې د خپل بچی د یوسف خوشبویي لګي هغې به ته بیا وایي ګوره ته بار بار یوسف یادې بیمار بشي مړ بشي دا ته څه کوې وینه په ما خوشبویي لګي او محسوسوم د هغه هغه خشته خوشبویي او هغه لهر د هغه هغه په ما را روان دی په ما باندې لګي بچي را ورسېدل چې څنګه را ورسېدل بس فورا هغه کمیس یې را واخېست بابا مبارک شو کمیس یې را واخېست د یعقوب علیه السلام په دا مخ یې ور وغورځو خو چې ور وغورځو د سترګې بینا شوې نظر یې ولګېد زړه یې خوشحاله شو خوشحالۍ نه وژړل ما نه وي تاسو ته تاسو په ما باندې الزامونه لګو ما راته نه وي بس بچي فورا سپو ته پرېوتل بابا موږ معاف کړه موږ بخښنه غواړو اصل خو ښکاره شو که نه
چې بچی همون بودره کوي کې مردو لري بابا مون معاف کا بابا وته وای سوف استغفر لكم ربي زه تاسو لبخنه بغوالم لک صبر راته وکي یو ټیم را روان دی اغه وخت د رب العالمین په دربار کې تاسو د پاره بخنه غواړم بخنه ولا وخت بابا و یوسف علی السلام کو جزر را دے یم دې دې دمه سر بادشاہ دې زمون ګډه عزت کړي او زمون له غلی را کوی دا غرا کولې وی زه چې زو د دوو او یو کسانو قافله تیار ده دغه وخت کې یعقوب علی السلام بچی او نوسی او کلوسی 72 کسانو دوو یا کسان دغه قافله تیار شو او د مصر د طرف ته روان دي یوسف علی السلام په هغه کسان کې نور یو چې دوی را نږدې شو نو فوراً مال یې تاره کړ حضرت یوسف علیہ السلام ور استقبال درو نمصر دخان سره وزیران سره مشیران سره سلطنت او د بادشاہ د دخل دنیا کی یوسف علیہ السلام روزی قنور خلق بام روزی هم پیغمبر دی یواز بادشاہ نه دی پیغمبر هم دنیا لو استقبال جوړ دی عظیم شان استقبال او تخت شاهی بار رو ارسته دی او یو لوی قناتون دی او سیبا دغه دی دا سوته ویل کیږي داغه زمانه کې کوم دی عزت سامان دی ټول روغ کړي او لوی جلسه جوړه ده ولی یوسف علی السلام پلار را روان دی د یوسف علی السلام رونه را روان دی د بادشاہ او اتیا کاله پس ور سره ملاقات کی تخت شاهی باندې یوسف علی السلام ناست دی او چې کله را پلار ولا را رسید نو ور تر غاړه وته لیو بل تو ډیر جاتی او جړل دواړو یو بل تا الله وتعالى حکم کوي یوسف علی السلام ته چې ګوره ته بدل تولاړو زماش پلیو فیصله ده تا یو خوب په ماشوموالی کې لیدلو د پینزو کالو سرورو کالو چې تا خوب لیدلو اگر رښتیا کو انی رایت احد عشر کوكبا والشمس والقمر رایتهم لی ساجدین تا ویل یو د ستوري نور اوس په مې به ماته سجده کوي دا دې لیدو اوس هغه به کیږي صبر کوا نو دا غیبه دا قاعده و چې بادشاہ له بسو کرال نو سر به ټیټو او یا په سجده به پرې وته سجدہ دا اللہ نما سبا بل چاہتا دا منکو دے امت کی بالکل منع بالکل منع لیکن پا آغی امتنو کی دا تعظیم سجدہ دا عبادت نا دا عبادت اور تعظیم سجدہ کی فرق دا تعظیم سجدہ پا آغی زمانہ کی جائزہ ہو دا با کی دلہ اور نبی علیہ السلام منع کرے رہا وی کہ دا تعظیم دا سجدہ دا یو انسان بل انسان تا جائز ہوئے نما با خضو تا حکم کرو چا خلو خاوندانو تم سجدی ہوئے نوی تاللہ لقد آسرک اللہ علینا وین کننا لخاتوئین زمون دې قسم په خدای تعالی الله په موږ ډېر لوی فضیلت درکړې کړې دي او موږ خطا کار یوسف علیه السلام وته سوال ملامت کوي نه لا تسریب علیکم اليوم لا تسریب علیکم اليوم یغفر الله لكم اس ملامت یا در باندې نشته اس فکرونه کې الله تاسو مبخ الله دې موږ چې څوک چانه بخنه وغواړي دا وته وي چې بس زه معافي غواړم ا دې وته وي چې سمېست خبر خلاص دا یوسف علیہ السلام و دا یعقوب علیہ السلام کی طریقہ دا داغی شیوانا یا یعقوب علیہ السلام وفات شو پا مصر کی اور داغین دیرش کالا پس یوسف علیہ السلام وفات شو دا یو سل دیر شو کالو پا عمر کی یوسف علیہ السلام وفات شو